ਉੱਠੋ ਰਿਲਦੋ ਪਿਓ ਜਾਵੇ ਕਲੰਦਰ ਤਲੂਏ ਦੋਰਾ ਬਿਮਾਰੀ ਕੇ ਰਾਗਲ ਅਰਸੇ ਉਲੀ ਕਲ ਦੋਰਾ ਪਟਵਾਨੇ ਬਸਲ ਤਮਵਾਨੋ ਵਾਲਾ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਲਾ ਚਾਰ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਨਿਕਲ ਵੇਰ ਤੇ ਦੋਰਾ ਕਿਸਨਾ ਪਰਚੇ ਵੇਰ ਖੜਾ ਲਈ ਚੇ ਤਾ ਤਸੋ ਤਾ ਬਾਰਾ ਸ਼ਨ ਮਿਲਾਵੇਗੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕਦਰਮਨੋ ਸੈਦ ਰਗਜ਼ੇ ਜ਼ਲਬੀਆ ਸਤਾਸ ਖਿਦਮਤ ਕੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਮਾ ਕਦਰਮਨੋ ਰਗਲੀ ਨਨ ਜਰਮੇ ਪੁਲ ਸਰਾ ਦ ਅੜਖਤਾ ਯੋ ਕੈਮ ਤੇ ਚ ਪਕਮ ਕੇ ਦਾ ਖਾਨਾ ਬਦੋਸ਼ ਜ਼ਮੁਨ ਗਰੂਰੀਆਂ ਪਾਤੀ ਕੀ ਗੀ ਪਦੇ ਜ਼ੇ ਕੇ ਪਨਨ ਖਪਰਵਨ ਕੇ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦਰਕਉ ਦ ਦੁਈ ਮੁਤਾਲਿਕਾ ਚ ਦ ਦੁਈ ਜਵਨ ਸੰਗ ਤੇਰੀ ਗੀ ਸ ਤਰੀਕਾ ਕਾਰ ਕੇ ਦ ਦੁਈ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਵੀ ਆ ਉਪਸ ਤਰੀਕਾ ਕਾਰ ਦੁਈ ਗਮ ਵੀ ਜ਼ਿਆਤਰ ਦਾਖਲਕ ਦ ਕਮ ਜ਼ੈਨਾ ਤਾਲੁਕ ਲਰੂਨ ਕੀ ਦੀ ਜ਼ਿਆਤਰ ਦਾਖਲਕ ਕਮ ਜ਼ਬਾਨ ਵਾਈ زیاتر داخلک پکم مذهب باندې دي دا سنور د دوی چې کوم د ژوند خبره ترې وی ژوند سره تړلې هغه بار کې ورنه ته پوسونه کو ټول ناول نه دي مشر ده د سره خبره ترې کوم چې دا سوای سره شریک و اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې طبیعت برابر ده صحیح ده ټول ناول نه خپل تعارف په وړو الفاظو کې دا کتون کو سره وک خپل نامه او تاسو چې کوم قوم ده د کوم ځای نه تاسو تعلق لري نو پنجابیان د پنجاب لکی پنجاب لکی نوم ده څه ده بنارس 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 دا راته وایا چې زیاتره تاسو چې کوم خلک دي اغا زیاتره د کوم ځای نه تعلق لري کوم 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 گای خیل گای خیل گای خیل زیاتره دا خلک سوک مسلی مسلی وای کوم دتا سوک س الفاظ ټکه استعمال وی سوک س دا مسلی کوم تاسو کښتا آیشتا دا پدې ځکه چې کوم پاتې کیږي خلک وایي بس دلته نه بس خلک وایي د پنځه پیانو نه بس د مسلیان جوړ کړی دینو خلکو مشوره کړي ها د خو نه کنه ها ها زو کتونکو خبر اتره نور د نور سره کو د دوی چې کوم د کور حالات ته په کور کې ستیریږي سنت یریږي د وبو سره طریقه کار دی د بجلی سره نظام دی دا سه د دوی چې کوم زنانه دي هغه یې سروزګار کوي هغه تاسو ته خو د نور سره کپ لګوم بنارس تاسو مخ کې شه راځي کتونکو تاسو کته شه پدې ځای کې د خپل الګ ډېر کباړ را جمع کړي د مختلف ځایونو نه د کباړ را جمع کړي د دې ته راوړي ستوري کې بیا چې د دې ځای نه چرته وړي خرسوي سکوي سنه کوي اغه هم د دوی د خلې ناورما چې د پکه مکم ځایونو کې ګرځي مشره دا چې کوم غند کباړ تاسو را جمع کړي دا تاسو خرسوي ادم خرسو د دې نه چې کوم فائدې ملاويږي تاسو ټول په یو ځای کې د هر چا خپل خپل کاروبار دی بس دغه کاروبار دی نو بس کباړ والا بس ټول په دې ځای کې په یو ځای کې خپل خپل سیستم دی اپنا گل کر اللہ خپل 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 کورونه دی کا دا هر چا خپل خپل ټول خپل کورونه دی په ټول ټول یو ځای کې مطلب چې کوم لنګر په خول سړول کې ټول په یو ځای دی نه بیل بیل هغه بیل بیل زو مخ کې کتون کو د کور چې کوم طریقه کار دی چې په کور کې د بجلی کم صورت حال وي په کور کې داسې چې د وبو کم صورت حال وي هغه تاسو ته خایو شاته تاسو کته شه ببو سوای چې نو بجلیش ته نزه کوشش کوم چې اول دا ببو سره یو خبره ترې وکم چې دا وای چې په دې ځکه چې موږ ته نه بجلیش ته او نه داسې د وبو سره طریقه کار شته چې دا سوای جنته زړی باندې غواړو بچا اسلام علیکم وعلیکم سلام څنګه چل طبیعت برابر وا ٹھیک ده بچا خپل راته وخا ها نوم راته وخا نه نام راته وخا نام ما نام ګډو ده ګډو دا راته وای چې دا بجلی سره صورت حال نه پدې ځکه چې بجلی تاسو ته ملوي بجلی ملوي کی دا منه ته زړی باندې چا څوک په هغه بیا باندې راکې دا پیسو باندې دا بل باندې بل درنالي ته دا بجلی بیا هغه پیسو بل باندې راکې 500 روپے میاش باندې بس کلا ڈاکو کلا بجلی نے بھی کلا سوئی مسئلے نے بھی بیماری تھا کلا روزی تھا رکھنے لگے کہ بچے عدل تھا مجھ بنے ڈیرا سختی تھا خدا بجلی تھے تو ابن ڈیر سختی بھی بیا بجلی واپڈے والا خپل ترتیب نہ در گئی قسم اگر تو چانی دی ویری تو نہ ویر کئی مجھ غریبان ہوتا واپڈے تو تاسو لاڑ نہ نہیں لاڑ تا ہوتا سو غلطی دے کر تے لاڑ شو تے بیا سو منی نہ غریبان ہو سک منی بیا نہ منی ہاں داسې د وبوم نه منی د وبډې نه به منی ته نه بجلی ما نه بجلی منی یا داسې کم نشدې په چا پرچل کې خلک دا پغله بجلی در کوي ها داسې لګولې دي بچا داسې ډارې ها خپل میاش در نه کړ خپل میاش کټ گئی 3000 روپے 3500 میاش کار روزګار زیاتره څنګه روان دی اوس کار روزګار خراب روزګار دغه خبر کار کو کلا څنګه راشو کلا ورکی بیماری آیا کای نکلو کینو پرېګې دي
نسوار په نظر باندې راغله چې دا تاسو خپل دي کنه د چا پاتې شي دا هغه ولا بیمار ول دي نسوار تاسو خو نه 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 مهرباني کتونکو د بابو خبر اتر تاسو واورې دي چې سوای چې په چا پرشل کې کم کورونه وي هغه مونږ ته بجلی راکوي هغه مونږ ته وبه هم راکوي خو په بلیک باندې مونږ ته واپډې سره طریقه کار نه کړی هغه هم داسې وي چې کله بجلی شارټ وي نه وي کله وایر رانه کټ کی کله د اوبو مسله وي اوبه راته نه میلاویږي زو داسې د کور چې کم نور طریقه کار دی هغه هم تاسو خیر راځي کم ځای کې روټې خوري په کم ځای کې اخلی پخلی کیږي دا د دوی د ژوند طریقه کار دی تاسو کتې شې شاته خو بیا هم داخله خپل همت نه بیل خپل همت کوي سلوخي خرڅوي سکباړ راګردوي په علاقو کې خپل همت کوي ځان خپل طریقه کار کوي مرزدار ته وای چې کله باد هم راځي باران هم راځي تکلیف ډیر زیات راځي دا خو څه کچه شان ترتیب دی په هغه وخت کې څه طریقه کار بس السلام علیکم دا بس پروت وي بس وکړو گزارا چلو بس دا په دې کې به وبم د ناراضي کنه او ته دا سنور چې کوم دا ګرځ وغیرہ وي ګردونه مردونه رسی بس سو وي بس الله چار دین جو صلاح چې کوم ته لیکل دی بیماران به هم په کور کې موجود وي داسې ماشومان به هم موجود وي او چې داسې تیزی وب د ناراضي تیزه ګرځ راځي کله باران طوفان وي شپه وي او وخت نا وخت تکلیف شي بس ټیم باندې ویلاړ وي نو کور کې بس شپه نه کوي چې شپه باران نه شي ویلاړ وي بس خوب نه کوي خوب نه چیتا کو شپه کې چې کله باران شي شپه خو د خوب د پاره وي خو په هغه شپه کې کتونکو بنارس وایي چې زمونږ خوب په هغه شپه کې هم نه وي ځکه چې د خوب هغه سہولیت په دې ځای کې موږ ته موجود نه دي دا کنه خوب نه وي په شپه خوب نه وي شپه کې چکله باد باران وی خلق خو په دې ګرمه موسم کې باران ته خوشحالي کی تاسو بخفو ولې خپای مونږ الله پاک رحم دا اره هم ده خو دا چې کوم توای چې د شپې خوب موخه نه ملوي شپې بس گزارا او چلےږي بس پروت وی ګرمي وی به خو پرسته سکهږي در باندې پس نه وبم ورځ بیا کنه دا وګوره وبو وګوره راځي هر سی او پدې کې په کار وچه او کم سه کم کتونکو د حکومت هم د سلګړي رضمداري جوړیږي د پاکستان اوسیدونکو د داخله کم کا د دوی خپل کور نه وی نو داسې په مختلف ځایونو دی چې هغه کې د پاتې کیږي چرته پټې وی په پټو کې پاتې کیږي او چرته سدا سي کلاو فیضا کلاو میدان وګوري الته د خلک پاتې کیږي نو په کار د کم سه کم د کم تمبوان دی د خو ول ورکول چې د دوی کم د شپه وی د پارام کې تیرې په باد باران کې د یو بل ماشوم تاسو کته شه د سره دوه خبره تر کوم چې آیا د چکم ماشومان دي د سبقونه وای یا نه وای زموږ د عام روټین پشان السلام علیکم سنم دي دنو مخه حسن دنا حسن دره ته وای چې سبق مبق وای نو سبق نو وای نه کار روزگار کوي بچپن نو ها بچپن نو کو څه کار کوي ته مزه کباړ والا کباړ کباړ په مختلف ځایونو کې راټولې ها کوم کوم ډېر نه ټلو نو دا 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 سه هم کې دیشي چې کوم سکولونه وی یونیورسيټیانه وی کالجونه الته دا استا پشان واړو واړو ماشومان کچکول جام سره هر چاته دا سلاس نسی دا طریقه به تر د کنه خپل ځان ته دا استا پشان د کبړ مزدوري ولې نه ځاګه ها کبړ به تر دته ها دا سوال کول ټیک دی کنه ها دا ټیک دی ها غلط ته کوي غلط نه دا ټیک دی ټیک دی سوال کول ها خلکو ته چې وای چې لس راکا شل دا ټیک دی ها ټیک دی کتون کو دا وای چې خپل روزګار هم ټیک ته خوچه چاته لس او شل دا وای چې راکه اغه طریقه کارم دومره بد نه ده زو دا سمخه چې نور د کور کم طریقه کار ده په دې ځکه چې اخله پخله هم کیږي په دې ځکه چې خوب هم کیږي دا سمخه چې نور د کور د دې ورکوټي کور چې کم میدان دغه تاسو ته خیر راځي تلوے شہر ہے شام کلندر تلوے شہر ہے شام کلندر اٹھو رل دو اٹھو رل دو پیو جہاں کلندر تلوے شہر ہے شام کلندر تلوے شہر ہے شام کلندر زبردست کلیپنگ دے دے پارا شابا کلیپنگ اوکے دورا بیماری کے راغل عرصے اولی کل دورا پٹوانے بسل تموانو والا کرونا والا چالیس روپئے نکڑل ویر تے دورا کسنا پرچے ویر کڑلی چے تا تاسو تا بارا شن ملاوے گی او سپر خو چالیس روپئے ندی ویر کینو اوس بس ویر کینو رشن لا ترو سبی خی ملاو ندی چکم چالیس روپئے ندی ویر گئی رشن خو پاتے سوگ رغلی در تسوگ رغلی ډیر سڑی رغلی دوا درے کسان خو رغلی حکومتی نمندے وی
دو غلی کلی ویکا نہ کاغذونا ویر کا شناختی کٹونا نمبر لکلی موبائلونا نمبر لکلی ولا ملاو نہ نہ دی ملا پورا کال خو پورا شو سو ہے ملاو بشی بس نو مو تو امید نشتا چے ملاو شینو نو دورا پورا کال تیر شو ندی چا سویر کڑی نوز بس ملاو شینو اللہ مالک دن خدای پر تن کو دا کارڈ ہم راکڑو چے من تلا ترو سسن دی ملاو کوشش بکو اپیل بکو من بہ ہم ریکویسٹ کو شدا ورتا ملاو شی زک چے دوی خپل حق دے دا کم چے دوی نے انٹری گانے شوی دا کم چے دوی تو ویل شوی دی جاب درت ملاوی پر کتن کو داخل ہم کوشش کوی چے خپل تعلیم تر لاسه کی تاسو کتے ششات بچے لگی دا اغه خپل پریکٹس کوی کتاب ورسره دے خود دوی خلکو چے کم لوی گیل دا پ اغه کی یو گیل دا ہم دا چے مونږ ته د تعلیم به خیس انتظام نشته سه سہولیات راته نشته هغه په سرکاري سکولونو کې وي که هغه په پرایویټ سکولونو کې وي څه داسې طریقه کار نشته چې مونږ هم تعلیم حاصل کړو وخت سره سره د ځان د خپلې معاشرې د خپلو خلکو مونږ هم خدمت وکړو تاسو کتئ شئ د ماشومې شوق ډیر زیات دی هغه کتاب چې هر چرته نه دوی راوړی وي هغه کتاب استعمالوي هغه خپل رانکینګ ډیزاینینګ کوي خو بدقسمتۍ سره دا وایي چې مونږ ته هغه توجه هغه سوچ هغه موقع مونږ ته په دې وطن کې په دې ځای کې نه دی میلاو د وخت چې کوم نمائندگان دی هغوی ته دا هم پکار دی چې داسې خلکو هم د تعلیم خاص خیال وساتي کتونکو دا د کور چې کوم میدان دی د نغلو میدان رخته شاته تاسو کتئ شئ یوه کمره هم جوړه شوې دلته او دا بوټی دی د بوټي سوری د لاندې دوی دا خلک ګزاره کوي تاسو کتئ شئ دا ټپکې وغیرہ په دې کې خپلې اوبه ځان ته راوړي د دین علاوه د دوی چې کوم زما په خیال دا واشروم دی واشروم دی کنه واشروم دی دا واشروم دی دا چې کوم کمره د کچن دی کا د دا کمره دی یو کمره دی خا دا یو کمره جوړه شوی نور تمنیت نشته دا بس چا مجبوری وی انسان چا غوی د مجبوری حالات دی ناو دا پلس کار روزګار کار روزګار دی مو کباړ کا تم کباړ کوي او دې ځای کې ټول کباړ کوي ټول کباړ کار دی دا راته وای چې کباړ هم یو کاروبار دی خپل کاروبار دی چرته نوی حلال رزق ته ځان خپل رزق را پیدا کی خو ستا سه خلک هم موجود دي چې هغه هر چاته سوال کوي لاس ورته نه سیدا طریقه کار ټیک ته خپل کاروبار هغه کباړ ول بس دا چا مجبوری نه چې لاس نه سیدا چا خپل هغه وی چې مزدوری کوي نو دا کم چې لاس نه سي هر چاته د ستاسو خلک دي مطلب ستاسو د قوم خلک دي کنه د نور خلک دي دا بیل بیل دي هر چا کار چا بیل بیل هغه دي دا هر چا خپل کانسپټ او سو کوي چې سوال ټیک ته سو کوي چې نه کباړ کاروبار دي نه خو چې کار او صحیح خبر دا کار ټیک دي او دا راته وای چې زیاتره تاسو چې کم خلک دي زیاتره پدې کې د کوم مذهب سره تعلق لرون نو جعفر صادق علیہ السلام سره مو شیایو تقریبا پدې کې اله تشې دي مو ټول شیایو چې څومره دا مسلی چې ورته وایي څومره مسلی وایي دا ټول ټول شیاګان ټول شیا دي پدې کې څه کریسچن مسلمانان اهل سنت چې کوم دي سنت ایشتا زې پاسه دي هغه اهل سنت دي نو ها هغه پهل نو کنه بدل شوی دي د وخت دا وخت نه دی وخت نه دی او پهل نه خونو کنه مطلب دا وخت سره خونه دی بدل شوی لا درو نه دا راته وای چې زیاتره چې کم خلک وي اغه خوشحالي مانسي سیم لای د عام معاشره کې بیا ستر خادیانی کوي شور وي ستا سوړخت چې کله واده وي دا غي ست طریقه کار وي مو به دغه سیال وي بس ډولونه مولونه وي بس خپل لوګي شغل کوي خپل لوګي شغل بګیلنه نه ملنه وي بس هغه شغل بګیلنه چې کوم شاته پاتې دي دا و دې سره خپل ټنګ ټکورو شي شغل شغل بس شي او اکثر مونږ کتلی دي چې غم وي داسې مطلب جنازه به درته وخایم چې په جنازي کې ستر قطار کې خلک روان وي داسې ست طریقه کار ستاسو په دې کې ست طریقه کار مو دغه ست طریقه کار داسې طریقه کار خپل قبرستان رسوي کتونکو د دوی رسم ریواج چې کوم دی هغه تاسو واورېدو کوم ځای سره چې د خلک تعلق لرون کې دي زیاتره دا وایي چې د پنجاب سره تعلق لرو خو په علاقې کې اوسیدونکو سره د خلک وایي چې څوک مصلی ورته وایي او څوک ورته سنم استعمالوي څوک سره خو د خلک وایي چې موږ د هغه ځای نه تعلق لرو اصل نه دوی تعلق چې کوم دی هغه د پنجاب نه دی مذهب هم تاسو ته پته لګی دا د ژوند چې کوم اکټیویټیز دي کوم طریقه کار دي هغه هم تاسو ته پته لګی دا مخکې زما دا سې کوم ورکوټي ماشومان ناس ته غام تاسو ته خایمه د خبرونه اختتام کوم او کتونکو دام تاسو کته شه په عام روټین کې زمونږه په علاقو کې هم دا شه ډیر زیات استعمالي کی تنور وتوای چې د کم روټه خاص کر مسافر ډیر زیات خوخوي او په دې ځکه هم ګوره موجود ده مطلب عام اخله پخله چې کم ده هغه په دې ځکه هم کې روټین مطابق دا تاسو کته شه چې کم ماشومان دي هغه په دې ځکه موجود دي د ماشومانو کې س کمزوري دي صدا سي صحتمند هم پکې موجود دي لکه د ماشوم پکې خاص صحتمند دي خو د دین علاوه د خبرونه په اختتام کې زه یو خبر بل هم کوم چې په چا پرچل کې داسې خلک چې اغوي چې کوم زکات صدقات وي هغه داسې خلکو ته هم تاسو ورکول شي
زکه چې گاونډی نه بټول نه اول د گاونډی په متعلقه باندې تپوس کیږي حدیث شریف مفهوم د کچری تاسو یو گاونډی نه هر اودشو په قیامت بتانه د دې هم تپوس کیږي چې تاسو گاونډی ول نه هر اودشو خو د دین علاوه بنارس صاحب دا وای الګ را دي خوشی چې موږ ته خلک بجلی را کوي اغم پیسې کټ کوي اغم کلوي کلنوي او بر را کوي د اغم پیسې کټ کوي چې هغه راته ډیر په تکلیف باندې ملاويږي نو بنارس صاحب سوای چې دا کوم اوبه بجلی درکوي یا د دین علاوه حکومت نه صدا سستره غلوي چې د مونږ غم نه شو کم څه کم دا ټینټ تمبوان د مونږ تراکی یا د دین علاوه دا سنوس نور چې کم خلک دي سوای چې سم امداد در سره وکي انا یار امداد کوي خو خدای سره سره خو کنه کوي نو سچا سره مزور خو نه بیا هم ژوند دی تیری ها ټیم د پاس کېږي بدلا دی تعالی امداد خلک کوي انا کوي سوای امداد کوي خو نه کوي خپل مرضی ده نو مونږ چاته زور باندې خو نه چمزه او کو کی خبره ده کنه او کی کو خدای سره خو کی نه سم موبایل نمبر دشته کسو کی امداد کول غواړي چې سره رابطه وکي ها موبایل نمبر درته یاد ده خپل او خدا خیر ده هغه بخیر ده پکې اډ کو هغه په کې اډ کو کتونکو یو ځل بیا د خبرونه په اختتام کې دا وایم چې د داسې کیسه مخالګو هم په خپل چم گاوند کې ډیر زیات خیال ساتي کله مونږ پزما کې باندې رحم کوو دا بنه ګورو چې دا د کوم فرقې سره تعلق لري دا د کوم مذهب سره تعلق لري مونږ به صرف دې ته خیال کوو دې ته به سوچ کوو دا به ګورو چې دا یو انسان دی د انسانیت به خیال ساتو او مونږ ته د انسانیت خیال ساتل پکار دی که مونږ دا کوو الله به مونږ ناراضي کیږي په مونږ باندې به هم د اسمان نه رحم راځي کوشش کوو چې د دې شیول د اوبو د بجلی په چم گاوند کې دومره زیات نه استعمالي پیسې مالې کاله نو کم سے کم جدا دوی کم حق وی کٹنگ تے مکہ وی چھے اگا کل بجلی وی کل اوبو وی یا نوی اگا ور تا پورا ور کوئی پا دوی بانیم دا جون احسان کوئی دا دین علاوہ دا سے حکومت دا وقت مشاران چھے کم دی آگوی تا ہم پکار دے چھے دا دی خلقو خاص خیالو ساتی کدا کم مذہب نوی دا کم زین نوی خوص پا موکے پاکستان کی پاتی کی گی دا دوی خیال ساتل پکار دی کیمرمن الیاس افریدی سرا سنجو ٹی وی کوہاٹ